چراغ لاس پرمنه المرما خامل نجیب سره تاسو ټیکست مسجونه راځي پاتو شپک پینځه شپک باندې او هغه د وخت ماته تلویزیون باندې ښکاریږي هم دلته کې د لغمان څخه مونږ ته فکر کوم چې چا سمیم مسیج د وخت ماته ښکارا شل لري نه زه خدمات لري نظر نه لګي نه ښکاری ته صحیح خو بیا هم ډیره مننه مینا جان او د کابل څخه چې مونږ ته زنګ وهلای وو او هغه د پښتنه کوله چې آی چې کوم پښتنو کوم ډاکټر سره دا ویلي چې ستاسو تکلیف چې دی دا به تقریبا تر ډیر وخته پورې تاسو دوا خوري چې نو داغه یو خبره بدای که تاسو د یو ډاکټر سره اوسیږي هغه یو ډاکټر نه تاسو علاج کوي نو ډیره بخیزه کې چې دا اول سټیج کې به زه فکر کوم چې دا دوا بدلیږي بیا څو میاشتې بعد چې بل کورس درته لګي هغه هغې نه بیا تغیر خوري او داسې به دا رواني نو که تاسو داسې کوي چې یو ډاکټر ته ولشي یو څو میاشت د هغې دوا خوري بیا هغه دوا پرېږدي بیا بل ته نو دا تکلیف دا دی وایي چې اکثر د نمجن زینه پیدا کیږي ککو نه پیدا کیږي دا یو غلط هغه دی دا دمګه په ټولو نه کې تاسو ویل چې په کور کې وبي دا نام جن نه مل نه پیدا کیږي دا په خپل ته جسم هغه خاينه ک خلک دا وجه دا نم جن زینه پیدا کیږي دا سینه دا سینه دا بالکل غلط سیدا او وسم غواړم چې د فیسبوک خواته ولاړ شم او المر ما خام فیسبوک پانه باندې مونږ ته چاچا کمنټ پرې کی هغه باید یا سوالونه پرې کی دی هغه باید تاسو سره شریک کما او بیا هم هدایت الله لغمانی مونږ ته سلامونه را لېږلي ډېره زیاته مننه او زم چې دا خپرونې مې خوښېږي جان صدیقي چې دی مونږ ته ویلي ممنون از برنامې شما تشکر زنده باشین او بیا هم فیض الله فیاض مونږ ته سلامونه را لېږلي دي او ډاکټر صاحب ته هم سلامونه را لېږلي دي او بیا هم نورزی مونږ سلامونه را لېږل دي ویل چې باید هر څوک په خپل سر دوا ونخلو د ډاکټر په مشوره باندې دوا وخوري سیدا او بیا هم سلګي ویلي سلامونه نجیب جان ستاسو برنامه ډېره ښکلې ده زه په ډنمارک کې ګورم که د سلګي جانې سالګره ولمانځئ نو څونه درته وایم چې دا ایمیل ادرس درته ښکاري د سلګي صحیح عکس راولېږئ سیدا او د چا د خوا نه ورته ویش کو نو هغه هم باید ولیکئ او په فیسبوک کې چې عکسونه رالیږئ هېڅ فایده نه لري ځکه چې زه خالي زموږ ټیم چې د المر ډاټ ماښام ات المر ډاټ ټي وي باندې چې کوم عکسونه راځي هغه خپرونې کې شاملوو او بیا هم د ټولو څخه مننه او دلته کې عارف وجدان سلامونه لیکلي دي او ویلي دي په خپل سر دوا خوړل داسې دي لکه زهر خوړل او هغه ویلي چې زه په یو دواخانه کې ناست وم او په دې کې یو کس راغی چې هغه دوا اخیستله درې رقمه دوا یې واخیسته چې د هغه درې رقمه دوا فارموله یې ووه یعنی هغه یوه دوا وه یعنی فارموله یې ووه خو کېدای شي د کمپنیانو نومونه بدل وو چې یو ګولي هغه وایي چې یو سلو پنځوس ملي ګرامه وه نو تاسو فکر وکړئ چې کوم کس دغه دوا چې درې یو نیم سل ملي ګرامه یعنی درې ګولۍ هغه واخلي نو هغه څلور نیم سوه شو نو هغه چې دا وخوري نو دا نو هغه به څنګه روغ پاتې شي او د هغه به د ګردو څه حال وي د دوی ډېر ښه سوال ده یو خو دا چې دوی معلومات له موږ سره شریک کړي دي چې د زهر ذکر کړی ده په طب کې د دوا دپاره موږ مختلف تعریفونه لرو یو تعریف دا ده چې دوا ورکول زهر دي خو د تاسو مقصد فرق کوي دا ډېر باریکي لري ډاکټر سره ورکوي د تاسو جوړښت لپاره ورکوي او په زیات اندازه واخلي او غلط یې خوري زهر دي نو زهر ګرځي دا عارف جان ډېر زیاته مننه تاسو دومره ښایسته نظر نه کله کله چې فیسبوک کې داسې د یو کس ګورم چې د کار او د ښایسته خبره کوي نو خوشحاله شم شکر دی ټول خوشي خلک دي ناست دي فیسبوک د کار خلک هم ناست دي ډېره مننه ګرانه خیر اوسې او بیا هم رحیم الله چې دی هغه لیکلي ممنون از برنامې شما من رحیم الله استم از ورګون کوم ځای شته ورګون ورزګان دی که نه زه نه لري که نه نو زه نه لري نو زه غریبه څه پوهېږم که نه برنامه شماره خو د بدخشان ارګون د بدخشان است خو بخیر اومد از بدخشان رحیم الله جان شما را میبینیم خو د کابل است و میگه ولی خو صحیح او بیا هم امین هم دغه خبره کوي چې باید موږ د ډاکټر په مشوره باندې دوا خورو او بیا وایي چې عاصم نوري مسلمان را لېږلي ډاکټر صاحب تاسو ته هم او دی وایي چې افغانستان کې ډېرې دواخانې داسې دي عاصم نوري وایي چې هغلته دواخانو والا میډیکلز والا چې کوم دي هغه د ډاکټر د نسخې نه بغیر دوا ورکوي په دې باره کې ډېر یو واضح هغه دی چې په آخر کس چې دوا کنټرولولی شي چې بازار ته یا مریض ته په غلطه طریقه ونه رسیږي هغه د فارمسس کار دی نو د بدبختانه په کابل کې په نورو ولایتونو کې خو به د دې نه هم زیات یو خو شپېته فیصده دواګانې چې افغانستان ته خاص د
یو ملک نشرازی الجزیره رپورت مطابق قغر فیک میډیسن دی غلط میډیسن دی او بیا دا دواخانه د خپل اقتصادي مفاداتو لپاره یو مریض ورزی او هغه دواګانې ورکوي. نو مثلا خبر به داسې راټول کړو په لنډو کې چې باید دې لپاره حکومت یو اقدام وکړي. حکومت یو اقدام وکړي او جدي اقدام وکړي. هر دواخانه دوه قسمه هغه دي دواګان دي، یو دی پرسکرپټډ چې ډاکټر ته استلی کې په نسخه درکوي، یو دی نان پرسکرپټډ هغه ته وایي مونږ او ټي سي اور د کاونټر میډیسن. اور د کاونټر میډیسن پر ټوله دنیا کې مریض په خپله ځي، تاسو مثلا په سر درد شي یا زکام شي یا دغه دوا نه خاص دا غوی ورکولای شي، لیکن پرسکرپټډ میډیسن په کار دی. د نسخه نه بغیر باید ډاکټر ته دوا. ډاکټر صاحب دا راته وایي چې دوا چې دا څه فکر کوي که یو انسان وخت دغه دوا تیر شوی هغه وخوري وخت شوی دوا ژوند ته خطر پیښیدای شي. وخت تیر شوی دواګانو کې هغه هر دوا به جدا خپل اغ لري، یو بل په غیبه تحقیقات مکمل شوی نه دي. ښه، چې سړی انسان ژوند د لاس ورکولی شي کنه، ورکولی شي کنه، شي ورکولی، آیا دې هم چې فایده ورته کولی شي کنه شي کولی. ښه، صحیح. تحقیقات ډېر زیات دي. دوا نوی مارکیټ ته راځي. دوا څلور سټیج لري. اول په حیواناتو باندې هغه کیږي، بیا په سالم انسان باندې، بیا په مریض باندې، بیا مارکیټ کیږي. ښه، بیا د دغه ایډورس افیکټ امکان د لس کاله وروسته راسي، عواقب جانبي لس کاله وروسته راسي. نو یا شاید هغه اور د کاونټر میډیسن سي یا جس سیف میډیسن سي، هغه اور د کاونټر دی یل بیا تاسو بغا د نقصې نه اخیستلی سي. صحیح ده. او کمپنۍ هم دا کوشش کوي چې دواګانې هغه سي دا اور د کاونټر سي، یعنی هر مریض لاړ سي دواخانې ته او بغا د نقصې نه وکړي، په دې کې دی یو اقتصادي ګټه ده. نو نن زمونږ موضوع دا و او زما کوشش دغه و چې سمره وکول شم ډاکټر صاحب نه داسې جوابونه واخلو چې هغه ستاسو په کار باندې راشي. یعنی موږ په افغانستان کې زیاتره خلک داسې ګورو چې هغه دوا په خپل سر باندې خوري، یعنی په غوږ په کور کې یا په دوستانو کې که یو انسان دغه دوا سره جوړ شوی وي هغه دوا پاتې که بل انسان ته هغه تکلیف پیدا شي دوی هغه ورکي. ول او دا ښه خبره نه ده، ځکه چې هر مرض یوه تبه چې کومه ده هغې د هغې کېدو هم مختلف وجوهات دي، ځکه یوه وجه نه شي کېدی چې ستا تبه مختلف وجه کېدای شي. د معدې دغسې موږ وایو چې د معدې د هر څه د معدې تکلیف ځان ته یو علت لري، که نه نه شو کولی چې د یو کس دوا د معدې راواخلو بل کس ته یې ورکړو. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه. کورم ودان تاسو کولی شئ اته شپږ پنځه شپږ باندې موږ ته ټکسټ میسج راولېږئ، زنګ هم وهلی شئ موږ ته، ځکه چې دې نه وروسته زموږ کومه موضوع ده هغه داری چې قسم خوړل، په دې باندې موږ خبرې کوو. په لمر ماښام فیسبوک پاڼه کې موږ د خپلې پوښتنې تاسو لیکلی شئ رالېږلی شئ موږ ته، او زه به دماغ لم او ډاکټر صاحب تاسو منډې مه وهئ، مایک مه قطع کوئ، ځکه چې تاسو لا په فریم کې یاستئ. کورم ودان او دماغ لو، بیا د مینه وروسته راځو خپرونې ته ادامه ورکوو. نو دماغ